خشته سو درنو سرونکو د دې محل مهمو خبرونو ته خراب لاس نن د مرحومي دیار لسما چې د جنوري ل دریمې نیټې سره سمون لري په سر کې هم د څو مهمو خبرونو سره ټکی د طالبانو د بدخشان والی پر دفتر راکټي برید دو طالبان ټپیان شوي او بلې د مقاومت جبهه منلې له پاکستان د افغان کډوالو د ایستلو دوام تر اوسه لنی میلیون زیات افغان کډوال هیواد ته راستن شوي د طالبانو لخوا د اطلاعاتو او سانسور محدودیت د یوې څېړنې پایلې ښیي چې په افغانستان کې پر رسنیو د خلکو باور کم شوی په ایران کې دوه چاودنې تلفات یې د زیاتېدو په حال کې دي په شمالي وزیرستان کې د پاکستان د عوامي نېشنل ګوند مشر محسن داور پر کاروان برید شوی او په هیواد کې د وزلوبې سیالۍ د سمنګان او سرګان په لوبډلې پای لوبې ته ووتې اوس هم بشپړ خبرونه په بدخشان کې ځایي سرچینې په دغه ولایت کې د طالبانو د والی پر دفتر د راکټي برید خبر ورکوي دغه برید نن غرمه شوی او سرچینو 800 رسپانې ته ویلي چې د ولایت مقام ودانۍ ته د ننوتو په دروازه کې یو راکټ لګېدلی دی په همدې حال کې د بدخشان ولایتي روغتون یوه سرچینه تاییدوي چې له دغه برید وروسته یاد روغتون ته د طالبانو دوه ټپیان وروړل شوي دي له برید وروسته طالبانو د فیض آباد ښار په شاوخوا څو راکټونه توغولي چې د مرګ ژوبلې په اړه یې معلومات نشته که هم طالبانو تر اوسه د دغه برید په اړه څه نه دي ویلي خو د مقاومت جبهې د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د دغه برید پړه پر غاړه اخیستې ده له پاکستانه د افغان کډوال ایستل په داسې حال کې دوام لري چې په افغانستان کې د بشري ناورین په اړه اندېښنې مخ پر زیاتېدو دي د پاکستان د کورنۍ چارو وزارت خبر ورکړی چې له دغه هېواده د ناقانونه کډوالو د ایستلو له پیل راهیسې 541,210 افغان کډوال بیرته خپل هېواد ته ستانه شوي دي دغه وزارت د پاکستان له مشرانو جرګې سره د ایستل شویو شیانو شریکولو سره ویلي چې 211,950 ناقانونه افغان کډوال د خیبر پختونخوا له لارې او 1,095,116 نور د بلوچستان لارې افغانستان ته ستانه شوي دي د دغه وزارت په وینا د پاتې کسانو د پیژندلو او نیولو هڅې روانې دي د پاکستان د افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ د تیر کال له اکتوبر راهیسې پیل شوې په ورته وخت کې د یو شمیر نړیوالو مرستندویو بنسټونو د ژمي د سړې هوا له امله د راستنېدونکو د اوږدمهاله وضعیت او د سرپنا او د کار نشتوالي په اړه اندېښنې ښودلې دي د انټرنیوز یوه څېړنه ښایي چې په افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ او پر رسنیو د سختو بندیزونو له لګولو وروسته د راډیو تلویزیون او ورځپاڼو په ګډون د اطلاعاتو پر دودیزو سرچینو د خلکو باور کم شوی د دې څېړنې د موندنو پر بنسټ د طالبانو لخوا د سختو محدودیتونو د لګولو او په رسنیو کې د خبر اعلانو په ځانګړې توګه د کمښت هېوادوال هم د دې ډلې د ویرې له امله په ټولنیزو شبکو کې ځان سانسوري او ورځنیو تعاملاتو ته اړ کړي دي یوازینۍ سرچینې چې خلک پرې تکیه کوي د معلوماتو آنلاین سرچینې دي چې ځینې وختونه هغو ته هم د ناسمه معلوماتو د خپرولو له امله د شک په سترګه کتل کیږي دغه سازمان یادونه کړې چې په تیرو دوو کلونو کې روغتیایي موسسې بشري بنسټونه جوماتونه شوراګانې د کوڅو استازي او دیني مدرسې د خلکو لپاره د معلوماتو تر ټولو باوري سرچینې دي په ایران کې د سپاهي پاسداران د پخوانی قماندان قاسم سلیمانی د تلین په مراسمو کې د دوو چاودنو له امله 103 کسان وژل شوي دي ایرانی رسنوی خبر ورکړی چې دا چاودنې د کرمان په ښار کې د سپاهي پاسداران د پخوانی قماندان قاسم سلیمانی مقبرې ته څیرمه شوي دي د خبرو شویو معلوماتو له مخې په دې چاودنه کې 101 کسان ټپیان شوي دي د ایران په کرمان کې سیمه ایزو چارواکو د غبرید تروریستي بللی خو یو شمیر ایرانی رسنیو له دې مخکې ویلي وو چې دا پیښه د ګاز ډبو د چاودنې له امله شوې ده تر اوسه کومې ډلې د دغو چاودنو مسؤلیت په غاړه نه ده اخیستی د یادونې وړ ده چې د ایران د سپاهي پاسداران جګپوړي قمندان قاسم سلیمانی په 2006 کال کې په سوریه کې د امریکا په هوایي برید کې ووژل شو وسلوالو بریدګرو د شمالي وزیرستان په میرانشاه کې د پاکستان د پارلمان د پخواني غړي او د ملي ډیموکراتیک ګوند مشر محسن داور د موټرو پر کاروان برید کړی
کڅه هم داور لته بریټ څخه روغ وتلې خو په پاکستان کې د عمومي ټاکنو په نږدې کې دوه سره د هغه د وژلو هڅې خبرګونونه راپارولې دي. پولیسو بریټ تایید کړی خو د بریټګرو د شمیر په اړه یې څه نه دي ویلي. پر محسن داور داسې مهال بریټ شوی چې نوموړی په خپل ټاکنیز کمپاین بوخت و، تر اوسه کوم کس یا ډلې د بریټ پړه پر غاړه نه ده اخیستې. محسن داور په لومړي ځل په 2013 کال کې د پاکستان پارلمان ته لار ومونده او ټاکل شوی چې یو وار بیا په ټاکنو کې برخه واخلي، هغه چې د طالبانو یو له مخالفو څیرو څخه بلل کیږي. او تر دې وړاندې تیره میاشت په تاجکستان کې د هرات په امنیتي غونډه کې ویلي وو چې طالبان د وسلو په زور افغانستان ته راغلي او باید د وسلو په زور ووځي. د افغانستان د وزلو بې سیالیو پنځم پړاو په دوام کې د سمنګان او سرپل لوبډلو په نیمه پایلو به کې خپلو سیالانو ته ماته ورکړه او فاینل ته یې لاره ومونده. د دغو سیالیو نیمه پایلو به نن په کابل کې ترسره شوه. د دې پړاو په لومړۍ لوبه کې د سمنګان او کندز لوبډلې له یو بل سره سیالي وکړه چې د سمنګان لوبډلې خپلې سیالۍ ته 1-0 ماته ورکړه او پایلو به ته یې لاره ومونده. دا اوس موږ د دې مهال مهم خبرونه چې تاسو ته مرکز ته راځي تاسو ته هم چې پر تاسو په خپل کې ښه تاسو